بسم الله الرحمن الرحیم. راتلونکو میلمنو دوستانو مشرانو ته ټولو ته غرغنې وایم. زموږ سیپور خان مرحوم پښتو ادبي جرګه لوی نوښار د دې جرګې ملګري راغونډ شوي دي. موږ به لومړی شروعات د تلاوت نه وکړو الله پاک د کلام نه. د دې دپاره زه دعوت ورکوم شاه منیر شاهین صاحب ته چې دې راشي او تلاوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. تلاوت نه پس زموږ مشر ګلبسن فقیر صاحب ته زه درخواست کوم چې هغې راشي د خپلو خیالاتو اظهار ګلبسن فقیر صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علماء لنوخار زمانو أدبانو مشرانو كشرانو السلام عليكم. تاسو ته پته ده چې موږ څه مقصد لپاره دلته راغونډ شوي. زموږ مقصد دا دی چې موږ د سیپور خان ادبي جرګې بنیاد د دې نه مخکې ایښی نو زموږ دا خواهش و یاره موږ د هغه په قبر باندې څیره واچو او د هغه د روح د ایصال ثواب دپاره دعا وکړو. او لکه دا یو هنګامي طور یو دغه مونږ جرګه دغه کړې ده راغوښتې ده. هغه درنې دغه به بیا کېږي هر څه به بیا کېږي. زه به اوس دې جرګې نه قانوني شکل ورکړم او قانوني شکل دا دی چې د هرې جرګې دپاره یو مشر جوړی خلک یو مشر وي. بغیر مشر نه هر شی چې هغه ناکامیابه یو دا یو اصول دي چې د هرې جرګې دپاره یو مشر وي. نو زه به د دې جرګې د مشرۍ دپاره هاشم استاذ ته خواست وکړم. امید دی چې تاسو به راځه استاد. هاشم استاذ چې دی نو دا زمونږ د سیپور خان شاعر ډېر خوږ او دروند شاګرد پاتې شوی دی او خویم دی خپلم دی رشته هم ده. او بله خبره دا ده چې د هغه څونه غزلې رباعیانې او څونه د هغه وینا چې ده چاربیتې نو هغه ټولې تقریبا ټولې ده راغونډې کړي دي او ده سره دي. سیلاب هم ترې ووالې هغه کاپۍ سیلاب هم ووالې خو بیا هم د ده دونه مینه و هغه سره چې د ده نه هغه یعنې اخوا دې خوا نه شوې او ده سره هغه شته. اوس هم هغه ده محفوظ کړي دي. او زمونږ دا خواهش دی چې مونږ ویو چې یاره دې له مونږ یو د کتاب شکل ورکړو. ولې چې د یو شاعر که ډېر اوچته هم شي که نه او ډېر دغه شي او ښه وخت یې تېر کړي او ښه شاعري وي دغه وي خو چې کتاب یې نه نو دا داسې دی لکه روم چې ورته موږ وایو. ړانده شاعران هم شته. روکي صاحب د هېڅ هم نه دی. نو کتاب چې دی نو دا جوهر سیفور لال جوهر ویلی دي چې زه به دا خدمت کوم او زه به دا کتاب انشاءالله تیاروم او دغه کوم او چې څه ما سره دي هغه ټول به پکې راولم انشاءالله او دا به دې له به د کتاب شکل ورکړم. په صرف اوس به دا ووایو چې مونږ د ادیبان ناست نو مونږ به راکاروئ اوس یو رباعي وي یو غزل وي یو شی به ټول لکه ووایي. نومونه هغه لیکلي دي
هر څه تاسو سره دي نمبروار ورغلی دی نو چې کوم شاعران دي ادیبان دي هغوی به وایي او چې کوم نه وي نو هغوی به ناست دي هغوی به واوري هغه به کښې نو څه خو لکه مشاعره دغه ده که نه ادیبان راغورځي نو څه خو پکار دي اوس راځي ګلبسن فقیر صاحب چې د سیفور خان سیفور پښتو ادبي جرګې صدر دی ګلبسن فقیر صاحب نیک عمل پکار دے نیک عمل پکار دے مرگ تا انتظار دے ریبت دنیا نہ مسلمان نندوار دے او مورد شیطان مخی لرالو بدامو نیک عمل پکار دے مرگ تا انتظار دے ریبت دنیا نہ مسلمان نندوار دے او مورد شیطان عمر تیر دیکھو پل عمر دا دنیا ټول په غفلت کی تیر دیکھو پل عمر دا دنیا ټول په غفلت کی غرق نکلو ځان د نفس شیطان په محبت کی سوچ دلا پکار دے او درنگل دی رفتار دے سوچ دلا پکار دے او درنگل دی رفتار دے پاسا دا غفلت دا خوب دا فانی بادار دے او مورد شیطان عمر کدی دلتا پورا زر کالا پشمار شی عمر کدی دلتا پورا زر کالا پشمار شی پاتی بالتانا دا دنیا فانی بازار شی پاتی بالتانا دا دنیا فانی بازار شی روغ دے که بیمار دے او مرگ ورطا تیار دے روغ دے که بیمار دے او مرگ ورطا تیار دے ہر سبشی پاتی پا مرگی سے اعتبار دے او مورد شیطان فکر ورطا اکڑا دا دنیا نا سمرت لیدی فکر ورطا اکڑا دا دنیا نا سمرت لیدی ورشا قبرستان تا پالکونو پتی سلیدی فکر ورطا اکڑا دا دنیا نا سمرت لیدی ورشا قبرستان تا پالکونو پتی سلیدی حکم دا ستار دے اور افسر اختیار دے حکم دا ستار دے اور افسر اختیار دے جام دا جلس کی بات غریب دے کمالدار دے مورد شیطان نیک عمل پکار دے مرتا انتظار دے او زیبد دنیا نا مسلمان نندوار دے او مورد شیطان ووردا پکیر گل پسند سخ کلی بیتنا دی ووردا پکیر گل پسند سخ کلی بیتنا دی خیال کورتا اکڑی بند پا بند نسیاتنا دی خیال کورتا اکڑی بند پا بند نسیاتنا دی کلے گفتار دے او کلے نوخار دے کلے گفتار دے او کلے نوخار دے رنگ دے پدوا دا پروان بخت بیدار دے او مورد شیطان رنگ دے پدوا دا پروان بخت بیدار دے او مورد شیطان نیک عمل پکار دے مرتے انتظار دے زیبد دنیا نا مسلمان لندوار دے مورد شیطان دا ګلبسن فقیر سیفور خان سیفور پښتو ادبي جرګې صدر اوس راځي فقیر ګل عامر صاحب فقیر ګل عامر دو مختصر خبرې کوم غونډې خو زه بسم الله الرحمن الرحیم غونډې خو زه د جرګه چې کوم مشرانو ملګرو د دې تابع کړي چې دا جوړي هغه مبارکباد ورکوم چې دا یو ډېر ښه قدم اوچت کړی دی ځکه چې دا زموږ کوم زاړه شاعران دي دا به هم په دې طریقه د دوی نوم ژوندی پاتې کېږي دا پښتو ژبه که تاسو وګورئ نو دا هم د شاعرانو ادیبانو ژوندی ساتلې ده که عام عوام ته شي یا پښتون ته شي نو اوله توجه نه ورکوي نو دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده انشاءالله چې زموږ نه څه
کومک کیږي سمنډه تړه تاسو سوای امداد وای هغه سره کوو دې له یو تنظیمي شکل ورکړي او ان شاء الله دغه سي دا جرګې چې څومره ډېرې شي نو دومره ښې دي چې د پښتو ژبې خدمت وشي. دې سره یو بله خبره مختصر ده چې شاعران ماشاءالله مونږ سره ډېر نوښار کې مشته او پښتنو ډېر شاعران دي خو د نثر ته هم لږ غوندې توجه کوي چې دا ژبه ترقي وکړي. نثر کې مثلا څه لیکي نو پښتو ژبې حوالې سره زه هم یو طالب علم یم او دې کې کار کوم نو انشاءالله زما مرسته ستاسو د مشرانو په رهنمایه کې به مخکې ځو او دا به انشاءالله قایم کامیاب وکړو. زه خو داسې باقاعده شاعر نه یم خو کله کله جذباتو اظهار وکړو یو لنډ غوندې غزلنما نظم دی چې زه نه دنیا او نه جهان غواړم زه نه دنیا او نه جهان غواړم ژوند د غیرت او ایمان غواړم زه نه دنیا او نه جهان غواړم ژوند د غیرت او ایمان غواړم په مال او زر د دنیا نه یم مین په مال او زر د دنیا نه یم مین شعور بیدار ذهن روښان غواړم او ژوند د غیرت او ایمان غواړم زه د نفرت نه تل کومه نفرت زه د نفرت نه تل کومه نفرت په مینا مست هر انسان غواړم او ژوند د غیرت او ایمان غواړم زه د نفرت نه تل کومه نفرت په مینا مست هر انسان غواړم او ژوند د غیرت او ایمان غواړم بیګنا پښتانه به ترسو قتلېږي بیګنا پښتانه به ترسو قتلېږي په خپل وطن امن او امان غواړم ژوند د غیرت او ایمان او مکتره چې ازغی دې ټول شي په نصیب د امیر ازغی دې ټول شي په نصیب د امیر خو پښتنو لسره ګلان غواړم ازغی دې ټول شي په نصیب د امیر خو پښتنو لسره ګلان غواړم زه نه دنیا او نه جهان غواړم ژوند د غیرت او ایمان غواړم او یو کتاب یې هغه مانه سر کې ویل پکار وزار ځای ویم چې زما عشق او زما مینه د پښتو زما عشق او زما مینه د پښتو ټول رګونو کې مې وینه د پښتو او دا چې ډېر لري خوږ ژبې شاعران دا چې ډېر لري خوږ ژبې شاعران ځکه دومره خوږ شیرینه د پښتو پښتو ګل پښتو ادبي جرګې سرپرست اعلی ګل حسنات صاحب ته خواست کوم چې هغوی کلام ګل حسنات دل اولاد درتا پسر اخ مولا مدنی ولل ربی پیاسین او پتواها مدنی دے اقصا کی د نبیانو امام خبیبا پس د لاهو تای درکړه د مقام خبیبا نو په دواړه دار په عالم کې بالا مدني بلل ربي په یاسین او په طه مدني خار د یسرب مدینه ګل گلزار شو پتا ستا په ورتلو اے هاشمی خیر الامصار شو پتا درته قسم کړه مولا په وجه مدني بلل ربي په یاسین او په طه مدني په محاسنو کې د نشته د نظیر په جهان په محاسنو کې د نشته د نظیر په جهان شاهان دې زکا غلامان دې د فقیر په جهان څو د نبیانو نبوت ختم پتا مدني یاسین او پتوا مدني یم ګناهګار له حد ډیر ردی کردار د زمان
گل حسنات می زناما کل نو خار د زمان که په محشر کی شفاعت کړي زما مدني ولل ربي نه په یاسین او په طه مدني قنات سے چې ډېر خوندور کلام یې پیش کړو. اوس زه راغواړم مکرم اخون پښتو ادبي جرګې سکرټري شاه منیر شاهین صاحب ته خواست کوم چې یو کلام ووایي. شاه منیر شاهین صاحب السلام علیکم. وی دا سپومه ستور او نور کې او اسمان کې چې کوم نور دی دا سپومه ستور او نور کې او اسمان کې چې کوم نور دی دا خو مینه د مینې په جهان کې چې کوم نور دی اے زړګیا ډیر نادانې د الله په پیجندو کې اے زړګیا ډیر نادانې د الله په پیجندو کې دا الله په جانان کې چې کوم نور دی د چا عقل ته عجز وي سو کې ورسي مقصد تا د چا عقل ته عجز وي سو کې ورسي مقصد تا چا ته غږ د ان الحق شي په خپل ځان کې چې کوم نور دی د اول نه تر په دنیا چې کوم خایس ته یو ذره ده محمد اخر زمان کې چې کوم نور دی دغه نور د نور نه بیا نیم شوی نیم زری دی دغه نور د نور نه بیا نیم شوی نیم زری دی د زرو نه یو ذره ده په انسان کې چې کوم نور دی شاه منیر شاهین بسوي د د سوچ او فکر سره شاه منیر شاهین بسوي د د سوچ او فکر سره را مدد شو هغه نور دی جهان کې دی بیان کې چې کوم نور دا و شاه منیر شاهین صاحب. اوس زه یو بل ملګری راغواړم د بادر پښتو ادبي جرګې صدر دی صدیق زخمي صاحب ته خواست کوم چې یو خوندور غوندې نظم وکړي. صدیق زخمي صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران صدره او راغلي مېلمنو السلام علیکم. پکې پیدا شته دی علما د ایمان وایي درود په محمد آخر زمان پکې پیدا شته دی علما د ایمان وایي درود په محمد آخر زمان کړي به د پاک الله مینات غواړي زموږ به شفاعت کړي به د پاک الله مینات غواړي زموږ به شفاعت داسې نبي به بل را نشي په جهان وایي درود په محمد آخر زمان پکې پیدا شته دی علما د ایمان وایي درود په محمد آخر زمان هم اولین هم آخرین دی نیازبین د رب العالمین دی هم اولین هم آخرین دی نیازبین د رب العالمین دی دیدار کړي د مولا فلا مکان وایي درود په محمد آخر زمان وایي درود په محمد آخر زمان نفسی نفسی با نبی علوائی زمون نبی با امت ستائی نفسی نفسی با نبی علوائی زمون نبی با امت ستائی بخشش باور کی رب دل مهربان وای درود په محمد آخر زمان وای درود په محمد آخر زمان زخمی صدیق یم گناهگار کلی لرماز نوخار زخمی صدیق یم گناهگار کلی لرماز نوخار
کوي نفرت په دې دنیا کې د شیطان وایي درود په محمد اخر زمان پکې فایده شته د علما د ایمان وایي درود په محمد اخر زمان وایي درود په محمد اخر زمان سیفور خان سیفور ادبي پښتو ادبي جرګي لوی نوخار انجینیر ذاکر اختر صدر تخواست چې اوس راشي او یو خوندور غونډې نظم پیش کړي پکې ناتونه دغه کو زه به یو دا شکایت یو نات هغه وایم ټول خو ناتونه نه شي حبي وي سبق کومه په پچل نه یم سبق کومه په پچل نه یم نه وي عاشق یم پاگل نه یم ډېر سبق کومه په پچل نه یم نه وي عاشق یم پاگل نه یم چې وخت به وخت استاد دن لازم مین پتا یم په بل ډېر کوم مستی چې لاستا په لوینې پنو کوم مستی لاستا د مینې پنو لاستا د عشق په جرنګ دل نه یم کوم مستی چې ستا د مینې پنو لاستا د عشق په جرنګ دل نه یم نه عاشق یم پاگل نه یم دوستانه اعتبار په محبت نه کیږي ستانه اعتبار په محبت نه کیږي زه د خسته او سنتغل نه یم مینه ذاکر در سره پاک کوم مینه ذاکر در سره پاک کوم کسوک می وجنی په اجل نه یم مینه ذاکر در سره پاک کوم مینه ذاکر در سره پاک کوم کسوک می وجنی په اجل نه یم نه عاشق یم پاگل نه یم سب کوم په بچل ځان تاسو دا انجینیر ذاکر اختر صاحب چې خوندور نظم یې پیش کړ اوس زه سیفور خان سیفور پښتو ادبي جرګې لوی نوخار سرپرست اعلی لال جوهر کمال صاحب تخواست کوم چې هغوی راشي او خوندور غونډې نظم پیش کړي لال جوهر کمال اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم راغلی ملمنو ته د زړه کومې د ډېرې مینې سره هرکلی په خیرانې وایم او زه ډېر خوشحال شوم چې زموږ ملګري ډېر په ګڼ تعداد سره راغلي دي او موږ سره په دې محفل کې شراکت وکړو او زموږ کم اشم خان اشم زموږ چې کم دی نو زموږ ډېر مزدور دی زموږ مشر دی زموږ د والد صاحب فرهیم دی او ډېر دروند خوږ شاګرد دی زه ډېر زیات خوشحال یم چې دوی هم راغلي دي ګلپسند صاحب فقیر راغلی دی زموږ دا نور ملګري راغلي دي زه د دې ډېره مننه کوم ډېر شکریه مو ادا کوم ملګري دا وایي چې اوس موږ ته څه ووایي نو زه به د والد صاحب یو کلام تاسو ته نشر کړم ستاسو اجازه وایي چې پټه پترخو کې ځي خوږه راواړوه پټه پترخو کې ځي خوږه راواړوه سیده مصیبت سره مزه راواړوه پټه پترخو کې ځي خوږه راواړوه سیده مصیبت سره مزه راواړوه نه شرابي ته چې په جام باندې دې سوچ شي نه شرابي ته چې په جام باندې دې سوچ شي ګوټ کخلې ته ټوله میخانه راواړوه سیده مصیبت سره مزه راواړوه او مزه د پتاو د لمبې ته چې لاړ نشي مزه د پتاو د لمبې ته چې لاړ نشي اور د خپل کله شلمبه راواړوه او پرېږ د نور کمر ته خطل ورشه دینه ورشه بره چې د دې نه دی هغه راواړوه وګوره چې لاندې د ګټو د لاندې څه دي وګورئ چې لاندې د ګټو د لاندې څه دي پرې نږدې دا ټول ذره ذره راواړوه او کعبې ته خو سجده کول د خوار دندې عادت دی کعبې ته خو سجده کول د خوار دندې عادت دی انسان په تندي پسې کعبه راواړوه او سیفوره که بې یاره دی دننه کې جنت ته راودانګه دو دښته ترې نخپه راواړوه جوهر کمال ډېر خوندور نظم یې اوس زه سیفور خان سیفور
پښتو ادبي جرګې لوی نوښار سیکرټري اول هاشم خان هاشم صاحب یو خوندور غونډې نظم پیش کړي. هاشم خان هاشم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کی قبر کی تپوس بردار مړي تا پجوان کې صد مرګ د پاره کړی خدای دې څوک د دین مذهب باندې رچایي دا جواب بشي وخته دا یو غړي خدای دې څوک د دین مذهب باندې رچایي دا جواب بشي وخته دا یو غړي پپن کنو بیتن زری زری کی د جواب چې ناشار وکم وګړي تا بنکړي ما بنکړي اخلاصې دیشي نو اخلاصي چې شي بند د مر پپړي ایسی پرستا بوم پکی وار راشی دا چی وار پوار دمر کندی ترغلی او دومر پانا شکی چی دا کو پنا رزی ستا پشان دا دیو لار نیر جنازی ستا پشان دا دیو لار نیر جنازی دا چی پکم سر دی دا کگٹو پہ پرتلا دا چی پکم سر دی دا کگٹو پہ پرتلا اوستا پدا غسر بنیری ادری گی خزی ستا پشان دڑی اولارنی دی جنازی او دمر پان شکی چی دا کو پنا رزی ستا پشان د ډیرو لارې د جنازې سور چې پا غرونې دا غرون داس د پاسا سور چې پا غرونې دا غرون داس د پاسا سور چې پا غرونې دا غرون داس د پاسا سور چې پا غرونې دا غرون داس د پاسا او شی برا گزارو دے بوش نوی کیزے او شی برا گزارو دے بوش نوی کیزے ستا پشان دا دیر لارنی دی جنازے او دمر پان شکی چی دا کو پلا رزے ستا پشان دا دیر لارنی دی جنازے اسدا من پټول خپوشو در نګډ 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 او وان دې سفر سخت دې بسنګ پی بوزه او وان دی سفر سخت دی بسنگ پی بوزی ستا پشان دا دیر لاری میری جنازی او دمر پان شکی چی دا کو پنا رزی ستا پشان دا دیر لاری میری جنازی اکوئی سی پورا باقی خلق باندی بد لگی اکوئی سی پورا بازی خلق باندی بد لگی اکوئی سی پورا بازی خلق باندی بد لگی اکوئی سی پورا بازی خلق باندی بد لگی اکچی ورطوائی پدائی لگی بی مزے اکچی ورطوائی پدائی لگی بی مزے ستا پشان دا دیر لاری میری جنازی او دمر پان شکی چی دا کو پلا رزی ستا پشان دا دیر لاری میری جنازی ستا پشان دا دیر لاری میری جنازی
مکرم افون پختو ادبی مکرم افون زلمی پختو ادبی جرگی ممبر جمروز خان سے تفاس کن چاراشی اور یو نظم الرحمن الرحیم مرګرو مشرانو کشرانو ټولو ته د زړه نه سلام کوم او بخیر زه خو حقیقت دا دی ما شاعر نه یم استاد نیپال مې خوښي راشم ولا زه چې څنګه به څه به ته ووایو عمر به کم وي که صفت یې په بار بار ولیکم عمر به کم وي که صفت یې په بار بار ولیکم اګه پښتو ژبې باچا و په سیفور به سره جغار ولیکم عمر به کم وي که صفت یې په بار بار ولیکم عمر به کم وي که صفت یې په بار بار ولیکم اګه پښتو ژبې باچا و په سیفور به سره جغار ولیکم دا یو ملګری داسې په نظرپوه کې ورو ما ته وایي چې ما د خپله پته راغله په شعر کې راته ووایه نو به درته ووایم نو باقي خوبونه ته به زیات وایم معافي غواړم هغه ما یې ته زما وه چې زما لګوې مته درته وایم ښه خبر د حقیقته زما کلی دی هغه غوږ راته کېږده کاڼو بوټی خالي نه دی د عبرته او دوی واړه یې په ادب باندې پوهېږي ډک د مینې د اخلاقو صداقته پښتانه یو په پښتو باندې یادېږو شمله اسکه ګرځوو په سر اوچته او د الله باچا په موږ باندې نظر وي چاته وینو په یو ځای کې ملامته او زه په نوو خاطقینو کې اوسېږم غریبي راته بخشش کړه د قدرته او ما جمروک لکه یو ځل نو ښار ته راغی مېلمستیا به درته درکړم د ښه نیته موصوف باندې نو موږ په پایان غواړو نو په داسې پسې ودرېږو چې هغه به نه وي که نه دا یو مثال دی هم د پښتو عمر کړي د ختمېدو دی دا یو مثال دی هم د پښتو عمر کړي د ختمېدو دی او سپي باندې دغه نظام دی داسې چلېږي څوک پیدا کړي څوک روانېږي دغه نظام دی داسې چلېږي څوک ترلاله څوک پرلو دی عمر کړی شي د ختمېدو دی دا یو مثال دی هم د پښتو دی عمر کړی شي د ختمېدو دی او کله چې ځواني بل شان رواني نشاورونه کړي ډېر پهلواني کله چې ځواني بل شان رواني نشاورونه کړي ډېر پهلواني اوسې غافله عمر ډېر دی عمر کړی شي د ختمېدو دی اوسې غافله عمر ډېر دی عمر کړی شي د ختمېدو دی او کله چې جوړ شي بوډا جوړ شي توبې وباسي مړی نه ګور شي کله چې جوړ شي بوډا جوړ شي توبې وباسي مړی نه ګور شي بیا به اختر د جړېدو دی عمر کړی شي د ختمېدو دی بیا دغه د جړېدو دی عمر کړی شي د ختمېدو دی دا یو مثال دی هم د پښتو دی عمر کړی
کرم دی پزیالی دونے عمر کریشی دا ختم دونے داو جمروز خان جمروز سے صفوان رفوی ندائی پیش سیفو خان سیفو پختو ادبی جرگی لین او خان فلکشیر بادت سے تافاز چراشی نائب صدر چغراشی او خاندور نظم ہوئی فلکشیر بادت سے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زستا سڑیر شکریہ دارم او بیا نصیبون پختو ادبی جرگی لوین او خار دیر شکریہ دارم چې موږ دې دونه مقرره کړه او ښه خبره ده ما تاسو ته مخکې ویلو بیا مې درته ووایي زمونږ د پښتو په دې مورانۍ ژبه چې څومره کارول کېږي نو زما دپاره خو یقینا ډېره خوشحاله خبره ده او ستاسو به د علم نشته خو بهرحال چې پښتو څومره چلي نو دومره زمونږ مستقبل لپاره ښه خبره ده زمونږ د بچو لپاره ښه خبره ده ولې نن سبا چې یو سټوډنټ په شپاړسم کې په څوارلسم کې سبق وایي خو چې کله هغه د پښتو پراجیک مخې ته راشي نو هغه بیا څه نه ورځي نو ما بیا په دې خبره ډېره ښه افسوس راځي چې هغې تعلیم ته وګوره د دوی عمر ته وګوره او دوی د پښتو دوه الفاظ نه ورځي نو زه په دې ډېر خوشحالېږم چې داسې هره یوه ټولنه جوړېږي او د پښتو کار پکې کېږي اوس به دا یو وړوکی شان کلام ووایم ټایم هم نازک دی او په معاشره باندې وایي غریبانان خلک پښتو خوړه غریبانان خلک پښتو خوړه د کلي سپینه خار مزه وخوړه غریبانان خلک پښتو خوړه د کلي سپینه خار مزه وخوړه او د آیا خلک په آیا قربان شي د آیا خلک په آیا قربان شي د آیا خلک پیسو وخوړه او د کلي سپینه خار مزه وخوړه غریبانان خلک پښتو خوړه د کلي سپینه خار مزه وخوړه او چا ته سبا ته بچا څه تېرېږي چا ته سبا ته بچا څه تېرېږي ناپوهه خلک غټ غلو خوړه او غریبانان خلک پښتو خوړه د کلي سپینه خار مزه وخوړه او دا په دنیا کې یو رواج جوړ شوی دا په دنیا کې یو رواج جوړ شوی خپلوان د یو بل د سیالۍ خوړه او د کلي سپینه خار مزه وخوړه غریبانان خلک پښتو خوړه چې نه یو نه غیرت پېژني چې نه یو نه غیرت پېژني هغوی نشو تماشو خوړه او د کلي سپینه خار مزه وخوړه او غریبانان خلک پښتو خوړه وایي فلک نوخارې دا وګورئ وای فلک نو خارې دا وګورئ ادبار کې خلک په شفلو خوړه د کلي سپینه خار مزه وخوړه او غریبانان خلک پښتو وخوړه والسلام په دې نه پس زه دعوت ورکوم د مکرم اخو ادبي جرګې اطلاعات محمد راشد اقبال نوشیروي ته چې هغه راشي د خپلو خیراتو اظهار وکړي راشد اقبال نوشیروي پزړه ارمان لرم خار مدینی لازم ډیر ارمانی مزه د یاد روزي لازم پزړه ارمان لرم خار مدینی لازم ډیر ارمانی مزه د یاد روزي لازم دغه ارمان لازم څنګه بجر شمزه حبیب استار وزګری چې د ناګر شمزه مولا می ګوري ربا دشمي جنگي لازم ډیر ارمانی مزه د یاد روزي لازم کړه مستار روزي رب ته سوالونه دي ستا په سبب مدینه کې رحمتونه دي د رحمت نور دی نه نو تجلی لازم ډیر ارمانی مزه د یاد روزي لازم چې په لګونو خلک ترې ګواسونه کوي هم د دې په لور او پرې منځونه کوي تورې غلاف کړي خانقاهي لازم ډېر ارماني مزه د یاد روزي لازم معلوم نکا طرفه د زړګي حال د راشد هر وخت ستا په ګر کې په سوال په سوال د راشد پورا ارمان کی زما دی حج عمره لازم ډیر ارمانی مزه د یاد روزي لازم والسلام اللهم
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. یا اللہ زمین رستی و مخفیتون گناہوں معاف کے. یا اللہ تو زمین راضی شے، زمین عطا واجی تو پہ راضی کی گئی. یا اللہ عطا کا نماز تو پہ ناراض کی گئی. یا اللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق ان کے راولی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمر خیر دعاگانے وقتی آئی کہ زمین پورا پورا حصہ کی سمر شامنے چھے فنا وقت رہی زمین فنا راتی. یا اللہ زمین دے کلی دے نوخار چی سمر خلق وفات چوی دی پائی کے شعرہ کرام دی زمین مشران سیف الخان سیف استاد مرحوم حاجی ربیع خان نویل مرحوم عبداللہ استاد مرحوم امیر غلام صادق اور سمر چنو شعرہ کرام دی اور نورام خلق دی. اللہ نعیم آخرت نصیب کی نغی برکتنا پدے موجودہ کل بانے واچے. اور یا اللہ دا جرگات تیردی بنیاد سنگا پہ اخلاص ماندی تا اخلاص ماندی دی مشران خیرے دی مشرانو اور دی جرگی دا خواب مخ کے باندی بودی دی جرگی دا ترکی ورکی پختو دا کما دا چی روانا دی پختو دا جرگی دا ترکی ورکی اور پختو جو پر یطول کام کے پر یطول معاشرہ کے جوندے کی پختو قائم و دائم و ساتھی. یا اللہ زمینہ قرار دشی پاوخ دزن قدر مدام مبارک و پاک قلیم نصیب کی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جزاک اللہ.